بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد نړیوال ټلویزیون قدرمن لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو لمانځم په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. نن د شنبه ورځ د روژې مبارکې میاشتې 14مه ده. البته دغه لسیزه د مغفرت لسیزه ده. خدای دې وکړي چې د نن ورځې روژه مو هم تر دې دمه په حوصلهمندۍ سره رسولی اوسئ. په دې هیله چې د نن ورځې روژې وروستۍ څو شېبې هم په حوصلهمندۍ سره پای ته ورسوئ. په دې هیله چې د همدغې روژې مبارکې میاشتې په برکت زموږ تاسو په هیواد کې سراسري سوله او امنیت راشي. مننه کوم د خپل تخنیکي ټیم څخه چې د روژه ماتي په خپرونه کې د روژې لومړۍ ورځ څخه تر دې دمه زما سره همکار دي او دا خپرونه تاسو لیدونکو ته در وړاندې کوو. زموږ د روژه ماتي خپرونې څخه یوازنۍ موخه د غریبو او بېوزلو کورنیو لاسنیوی دی. ځای لري چې مننه کومه د هغو بااحساسه هیوادوالو چې د افغانستان څخه بهر دي یا هم د افغانستان دننه او تر دې دمه یې د دغو مستحقو کورنیو سره چې موږ په دې خپرونه کې راغوښتي دي مرسته کړې ده او د مرستې لاس یې راوږد کړی دی. ځای لري چې مننه کوم دارالفضل خیریه بنسټ څخه چې دغو کورنیو ته او دې ته ورته سلګونو نورو کورنیو ته یې د روژې په مبارکه میاشت کې د خوراکي توکو او نقدي مرسته کړې ده. د ام ټي این مخابراتي شرکت الدونسا شربت جوړولو پوډر او هزار قلم هم زموږ سره همکار دي په دې خپرونې په وړاندې کولو کې. درنو لیدونکو نن هم په خپرونه کې بېلابېلې برخې لري. د روغتیا برخه هم لرو، همداراز هغه کورنۍ چې بېوسه ده زموږ همکاران ورغلي دي او د دوی د ژوند څخه یې مستند راخیستی، هغوی به هم تاسو ته بیا ځلې در وپېژنو. که چیرې تاسو قدرمن هیوادوال غواړئ له دغو او یا هم نورو بېوزلو کورنیو سره چې تر دې دمه زموږ په خپرونه کې میلمانه شوي دي او یا هم په راتلونکو خپرونه کې راغواړو خپرونه ته تاسو درپېژنو، کیدای شي چې دارالفضل خیریه بنسټ همداراز د اړیکې شمیره چې ستاسو ټلویزیونو پر سکرین باندې راځي پکې البته خپلې مرستې دغه کم نمبر ته ولېږئ او یا هم د اړیکې شمیرې سره په تماس کې شئ او د دغه کورنیو آدرس د اړیکې شمیره باید تاسو په وخت کې درکول شي، ځکه چې د روژې مبارکه میاشت او ښه فرصت دی تر څو پورې د بېوزلو کورنیو لاسنیوی وکړو. زه حشمت ستانکزی یم او دا خپرونه په ژوندۍ بڼه له شمشاد مرکزي سټوډیو له پلازمېنې کابل څخه ګورئ. حشمت نورزی زما خوږ همکار هم چې موږ ته هر ورځ روژه ماتي برابري ورسره په سټوډیو کې دی. حشمت جانه ته هم ستړی مشې، په خیر راغلې. مهربانی، من به نوبه خود سلام های خود تقدیم میکنم. خدا کنه که جور و صحتمند باشید و روزای رمضان به خوشی و خوشحالی سپری کرده باشید. اشما جان، نن به پراتو چی په غذای منو کې چدی در نن د کار ختم نه دی تر اوسه پر هم کار کوي. نن خو سالات هم لرو، پکوړې هم ده، فرنی می هم جوړه کړې ده، نو کوفته هم چمتو شوی ده. بس نو اوس ته د کار کوه، ځکه چې وخت کم پاتې دی، تا ته به مزاحمت نه کوو. بیا هم درنو لیدونکو څخه هیله کوم، هغه هیوادوال چې د افغانستان دننه او بهر دي، که چیرې غواړئ چې د روژه ماتي خپرونه کې هغه بېوزله کورنۍ وپېژنئ، زموږ خپرونه په ژوندۍ بڼه وګورئ او یا هم د فیسبوک له لارې دغو کورنۍ په اړه یا زموږ د خپرونې په اړه لا زیات معلومات پیدا کولی شئ. د شمشاد ټلویزیون رسمي فیسبوک پاڼه هم تاسو کولی شئ چې هغه آدرس ته تاسو مسج وکړئ او یا هم هر اړیکې شمیره چې وي، بالخصوص ځانګړې د اړیکې شمیره چې د الفضل خیریه بنسټ پورې اړه لري، هغه ستاسو په وخت کې درکول کیږي. کیدای شي چې زنګ راووهئ، د مستحق وړ کورنیو آدرس به تاسو درکول سي تر څو پورې له دغو کورنیو سره مرسته وشي. د روغتیا برخه لرو. درنو لیدونکو، نن مو د روغتیا په برخه کې وختل چې یو څه متفاوته ولاړ سو. په بېلابېلو داخله ناروغیو باندې مو خبرې کړې دي، په میدې باندې، په ذهن باندې، او یا هم د بدن په نورو غړو باندې د روژې ګټې، تاثیرات په دغه مبارکه میاشت کې په څه وخوړل سي، څه ونه خوړل سي. خو دا چې غاښونه هم د انسان د وجود ډېره مهمه برخه ده، چې په قدر هغه څوک پوهېږي چې غاښونه یې هم نشته یا هم ساختګي غاښونه یې کېدي، ځکه چې طبیعي کوم غاښونه چې دي حتی د ډوډۍ په طعم او لذت کې مهمه رول درلودلی سي. نو دا چې د په ټوله کې او بالخصوص د روژې په مبارکه میاشت کې زموږ ځینې نه چې ډېری هیوادوال مو دي
همداسې زموږ خپرونه ګوري، دوی پخپله هم ځان ته متوجه سي چې دوی معمولا د ډیرو یخو اوبو څخه استفاده کوي، د ډیرو یخو شربتونو څخه استفاده کوي، د ځینې نور ګاز لرونکو څښاکونو څخه ګټه اخلي. په ټوله کې نورو ډاکټر صاحبانو خبرې وکړې چې په معدې باندې څومره ناوړه اغېزه درلودلی شي، په دې به خبرې وکړو نن چې دغه څښاکونه، دغه یخې اوبو، یخ خواړه یا ډیر زیات ګرم خواړه څومره کولی شي زموږ تاسو غاښونه تخریب کړي. قدرمن ډاکټر صاحب سره په سټوډیو کې میلمه دی. ډاکټر صاحب ستلی مشي، وخت په خیر او ډیره مننه چې سټوډیو ته راغلی. سلامت سي ستنیزي صاحب، تاسو نه هم مننه، او د ټول تخنیکي همکارانو نه، او د اشمت جان هم مننه، او خدای وکړي چې روژه مو تر دې دمه ټولو هیوادوالو په خیر رسولی وي، او په دې تمه چې د دې روژې مبارکې میاشتې په برکت باندې په ټول هیواد کې یو تلپاتې سوله او امن قائم شي. بالکل مننه ډاکټر صاحب. قدمه کې مو ویلې په نور برخو کې دلی اسوده چې اول باید د غاښونو د وظایف په اړه باندې پوه شو، او بیا به په دې پوه شو چې په هر حالت کې بالخصوص د روژې په مرکه میاشت کې ټوله ورځ څه نه خورو، او بیا ماښام یو ځل یخې اوبو، یخ شربتونه، ګاز لرونکي څښاکونه، دغه استفاده کېږي په غاښو باندې په ژام باندې څومره منفي تاثیرات درلودلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سنیزه صاحب ډېرې ښې موضوع ته اشاره وکړله او ډېره زیاته مهمه ده. د غاښونو حفظ صحه خصوصا د روژې په دې مبارکه میاشت کې چې یو خو ورځې هم لوی دي او ګرمي هم ده او خلک تندم تګی کیږي هم ډېر زیات، نو دې ته په کار ده په مجموع کې چې د ډیرو هغه یخ مشروبات لکه ډیر یخ اوبه یا فرزن ډیر یخ نور غازی مشروبات څخه خلک استفاده کوي. په مجموع کې د غازی مشروبات څه دي، د په غاښونو باندې ډیر بد تاثیرات لري. بد تاثیرات دا دي چې هغه د غاښونو د کوم خپل مینا یا د غاښونو د کوم پوښ څه ده د لبین وړي. تاسو به کتلی وي هغه خلک چې هغوی ډېر زیات مشروبات استعمالي، د هغوی غاښونه یو رقم تت رنګ لري، داسې سپین رنګ نه لري. نو همدغه وجه ده په کار دا نه ده چې یخ خوراکونه، ځکه په روژه ماتي کې روژه کې سړی ډېر ورختای چې زه خوراک وکمه، زرزر خوراک وکمه، دغه یو خو دا په مجموع کې چې زرزر خوراک کول دا په خپله ډېر بد تاثیرات په غاښونو او په ټول بدن باندې لري، ځکه د هضمي سیستم له خولې نه شروع کیږي. کله چې د خولې غاښونو وظیفه نیمګړې پاتې شي او هغه معدې ته لاړ شي، معده هغه کار نه شي کولی، ځکه معده خپل وظایف لري، او هغه کار چې د معدې نه بیا پاتې شي کولمو ته ځي، کولمې خپل وظایف لري، د معدې وظایف سرته نه رسي، ځکه هر عضو خپل وظایف لري. نو په کار ده چې له ډیرو یخو مشروباتو، له غازي مشروباتو نه، دینه او ډیرو ګرمو خوراکونو نه، او ورپسې ډیر یخ استعمالول د په غاښونو باندې یو نوه ضربه واردول دي، او د غاښونو ته ډیر زیات تاوانونه رسي چې په خپل د غاښونو سنسټیویټي پیدا کیږي، یا حساسیت په عام اصطلاح کې څورته وي دا پیدا کیږي. نو په کار نه ده چې دا یو دم یخ او یو دم ګرم یا د غازی مشروباتو خلک استفاده وکړي. ډاکټر صاحب، ګرشه دین علماء نو موږ پښتنه وکړه، بغوی وایي چې کچیر دغه د غاښونو کریم چې غاښونه پرې بورسیږي، یعنی بلان نشي از میستم ته روژې کوم مشکل نشته، خو بیا هم ډیری په هیوادوال کوشش دی ته کوي چې د شپې د خوا یا هم پښلمي وخت ډیر په عجله سره خپل غاښونه بورس کړي، کنه کریم باندې په بورس باندې دغه غاښونه چې بورسي تابن چې وری یو څه تخریبیږي، بیا دا تخریب پات کیږي، روژه هم دوی بیا دغه یخ کاکونه او ترشي اچار دغه استفاده کوي، څومره د وری ته ضرر رسولی شي؟ سب د ترشی او په باب به خوځتا ته دوه مڅ یو خدای د چې اغه دومره ډیر تیز جوړیږي چې اغه پهغه کې سرکا او پهغه کې مرچ او پهغه کې وګه او پهغه کې ټول اغه شینه چې ډیر زیات تیز دی اغه استعماليږي، نو معمولا چې په خولې کې زخم موجود دي او بیا د شینه استعماليږي، نو دا ډیر زیات منفي تاثیرات په زخم باندې لري، خو ډیر منفي تاثیرات بیا د خولې په غدواتو باندې لري. ستنه زیسب چې د خولې غدوات چې کوم دي، چې د کوم افرازات لري په خولې کې، تنه د غلاړې د سیادي فکر مونږ ته باید ونه کو چې د خالي لاړې دی او تیریږي، او د کی په دې کې انزایمونه موجود دي چې د خولې کې غدوات چې کوم دي، د انزایم د غدوات چې کله متضرر سي، نو د انزایمونه بیا په خپل هغه صحیح حالت باندې افرازولای نه سي، چې د به د ډوډۍ په هضم کې ډیر زیات رول لري، په مېده کولو، په پارچه کولو، په
کیمیاوي تجزیه باندې ډیر ښه تاثیرات لري، کیمیاوي تجزیه منځ ته راوړي، نو هغه شی بیا نه کیږي او بل اخره دا چې انسان چې هغه خواړه خوري لږې نه چې هغه تجزیه نه سي هغه انسان صحیح استفاده نه سي کولای، نو په هغې کې هغه کوم شی چې ضرور ده چې جذب سي بدن ته هغه جذبېږي نه، نو دغه خوراک به یوازې دی چې مونږ ته ګټه وکړي ګټه نه کوي بیا مونږ ته او مشکلات جوړی او معده ته مشکلات جوړی کلمو ته جوړی په مجموع کې ټول هضمي سیستم ته جوړی، نو په کار نه ده چې د ډیرو داسې په خالی معده باندې یا یو وار باندې د داسې شیانو استفاده چې هغه غدوات افرازي غدوات بدن څخه دی د تر تاثیر لاندې راولي په کار نه ده چې استفاده سي. سیده ډاکټر صاحب روغتیا برخه ده ځکه دغه موضوعات ټول په تمه دي چې پرې پوه سي دروژی مرخه میر شپ خو فرصت ده یا کسان ده چې پنشی تو کو روغ دي لکه سګریټ پان نسوار د څخه استفاده کوي کنه روزی کې دوی همیشه وای چې ولا د عادت دی نه کیږي درال کې چې بیر ډاکټر صاحبانو نه د عادت بدلی کی نور حل لار شته درمل شته نور توښ شته حتی جری ډاکټر صاحبان نه خود سیمیان توصیه کوي چې خلد مصرف یا ژاول زو چې د سګریټ نسوار نه غشي روزی کې ډیری کسان د برازیل خوانه تبن شي پروژه خرابوي یو ښه چانس زده پرې دی خو بیا کله چې مخام ټایم شي مخسن ټایم شي بیرته همدغه نسوار یا سیګریټ او په ډیر متواتر ډول د ورځې قصور هم په مخ شپې کې وباسي خپله دغه سیګریټ نسوار دغه د نورو ضررو تر څنګ ارزرارو تر څنګ څومره د خولې د سرطان ته زمینه برابرولی شي څومره غاښونه دا خرابول شي مخې له وخت نه غاښونه پرسته کولی شي. سنګزه صاحب سیګریټ نسوار پان الکولي مشروبات شراب د شینه چکم دي د ټول په ټول اعضاو د بدن ډېر بد تاثیرات لري خو چون بدن ته د داخلېدو لاره خوله ده نو په خولې کې خپل ډېر زیات منفي تاثیرات پرېښودلی سي. د مثال په ډول باندې زه تاسو ته وایم هر هغه څوک چې هغوی سیګرټ استفاده کوي یا نسوار استفاده کوي نو د هغوی د وری یا د خولې کې چې داخل کې کوم غدوات یا عضلات یا ژبه یا وری داسې موجود دي دا که تاسو وګورئ دا په ډېر یو داسې خو وزیت کې نه دی یعنی چې کلینیکی لحاظ باندې ورته ګوري دا به یو خاص د غوري په خپل یو ګلابي رنگ لري نو کله چې هغه خلک چې هغه د غیر استعمالي نسوار یا سیګریټ یا فرزن الکولي مشروبات استعمالي دی غوي د وري ستاسو ګوري یو خاص قسم سور رنگ لکه د زخم په شکل باندې دا لري نو سرطان خو بل شي نه ده سرطان هم دغه شي د حجرات او مکرر تخریب ده د حجرات مکرر تخریب ده نو د نسوار سیګریټ پان شراب د شینو سره د خولې حجرات په مکرر توګه باندې په ډیر عمیق شکل باندې تخریبيږي نو په کار نه ده چې دا زه تاسو ته یو خبر وکم تاسو د درملو خبر وکړه معمولا دا کوم درمل څخه استفاده کیږي د خپل یو نوع احتیاط ده لکه هغه د ویګن دي ته ورکول کیږي معمولا باز خلک تاسو کتلی وای مال ماته یو چا ژاولې راوړي دي چې د سیګریټو پرې خودلو دي پاره وخلاره ده یا د نسوار پرې خودلو هغه په خپل ترکیب کې هغه نشي مواد هغه کوم نیکوتین چې کوم دي هغه په خپل ترکیب کې لري هغه ژاولې نو هغه دای خوري نه باقاعده د غزاول سره یا د غولې له طریق نه دخري نو د کی دغه دواګانې چې کومې دي د دغه په پرخودلو کې د عمل په پرخودلو کې ډیر زیات موثر نه دي چې چیرته قطه سي کې د سې د فتن سره برته ځکه هغه کوم شی چې تا بدن ته ورځي هغه قطه کیږي نه نو د دې د خاطر نه په کار ده د ټولو شیینو د پرخودلو د پاره سنګزه سبد څه نه ده چې کني د 10 او شاید د نسوار یا د سیګریټ د 10 او شاید چې د اوس بیخي د 10 او شاید چې د دې نه بغیر نه خوراکي ګو نزوند کیږي د 10 او شاید چې یو کلک عزم غوړي هغه خلک چې غوي سیګریټ وهي نسوار کوي یو عزم نه لري عزم په دې معنی نه لري چې وایي ولا د خونه کیږي ولا مشکلات ولا د خو سر د مشکلات د نسوار سره څه کار ده د مشکلات د پانو سره څه کار ده زاره بیا مشکل بل نه ساو سیګریټ به وهي کنه ان هغه د تا کوم نه درد وکول سي نه بلکې خالی او قوي عزم غوړي د قوي عزم په درلودلو سره انسان کول سي چې دغه شینه پېږي. ډاکټر صاحب فقط د لاند دغه برخه پای ته رسو کچیرو غوړو سالم غخنه ولرو معمولا ډېرې کسان دي وایي چې زه اصل کې دندان شیر پیدا کړم چې اصل وي ډېر زیات باز وایي چې تیز اوسي باز وایي چې نه ساده اوسي ډېری مالګې استفاده کوي ډېری نجن نور هغه نه استفاده کوي څه کولی شي چې موږ تاسو غاښونه
سپین یا صاف وساتي او د غاښو په ناروغۍ اخته نشي. سنځه صاحب د سپینوالي په باره کې به زه درته وایم چې د انسان غاښونه مختلف رنګونه لري. ښه، دا نه ده چې د هر چا د غاښونه تک سپینی، دا ضروري خبره نه ده. د یو چا به د غاښونو رنګ لږ تت وي، د یو چا به تک سپین وي، د یو چا به په داسې رقم سپین وي چې ته اصلا فکر کوې چې د دې د غاښونو ټول سخت لکه ځینې افریقایي هېوادونه خیر داسې دي چې غاښونه ډېر سپین وي، ډېر تور دي، نو هغه غاښونه پکې سپین برېښي. حتی د هغوی ته چې وګورې هغه ویښتانې بعضې وخت لا په دې جلد باندې سپینوالی کوي، نو هغه خو په هر صورت خو د هغې خلکو هغه نژاد هم همداسې ده چې د هغوی غاښونه سپین دي په هر صورت باندې. نو د غاښونو د ډیر سپینوالي لپاره ډیر تلاش کول دا صحیح خبره نه ده. سړی باید ډاکټر ته لاړ شي، تشخیص وکړي چې د ما د غاښونو رنګ کوم یو ده، او د هغې دپاره مناسب کریم هغه ده چې هغه په خپل ترکیب کې سوډیم کلوراید ولري چې موږ تاسو د عامه مالګه ده. خو بعضې خلک موږ تاسو وګورو دوی دا مالګه راواخلي او دا مخي مخي هغه په هغه معیار باندې برابره نه ده، په هغه اندازې باندې. نو که موږ تاسو یو شی له اندازې زیات استفاده کوو، دا په یوازې دې چې ګټه وکړي دا تاوان کوي. نو سوډیم کلوراید که په خپله مالګه موږ تاسو مجموع کې راخلو، زیات استعمالوو په غاښونو باندې، دا د وری تخریب او د نور تخریبونه منځته راوړي. نو هغه کریمونه چې هغه په خپل ترکیب کې سوډیم کلوراید ولري، هغه ډېر مناسب کریمونه دي، او د غاښونو د سپینوالي په باره کې باید دوی خپل هغه مربوطه مالش ډاکټر ته ورسي، یو غوی ورته تشخیص کړي چې د تا د غاښو دغه رنګ ده، او تر دې نه زیات کوشش ته نه باید وکړي چې دا دغه اوسي د سپینوالی وکړي، او د هغې دپاره ته هر قسم مواد او هر قسم کیمیاوي موادو ته لاسه چې په یوازې داسې ګټه وکړي هغه تاوان کوي. مننه کوم ډاکټر صاحب، د روژه ماتي مېز کې چې ولاړ سئ، روژه ماتي په ګډه سره هلته کوو، موږ به نورې برخې خلاص کړو تر اذان پورې وخت شته. مهرباني ډاکټر صاحب. قدر ملیدون کو در روژه ماتی خبرونه دوام لري، اوس هم زموږ تخنیکی همکاران وایي چې هغه ویډیو چمتو کړی ده چې دغه اړې او مساق کونی د ژوند څخه راغسته. په ګډه سره ویډیو ګورو. ساسو ملتیا غواړم. دین بیادر بسیار روزگار خراب است. نگه والا اوجا خانه مانه کلش در گرفت دگه شد. یک ما کار چیوانی میکنیم، یک ما پشت مزدوری میریم. بیخی روزگار خراب است. اوجا والا از جنگ و جدل نه خانه پاید، نه دگه پاید. کلش همی تو پاید خیست میتوانیم دین میخانه رو قلاش چیم جا قرار غلطی دیم. اما یکی یک چیز که ما کمک کنه که یک چیز خوردنی باشه، یک چیز کمک باشه، که مثال مریض متاده بیشه باد. یک مشکل نیست کدام مشکل رو بگویم. کاش که یک مشکل باشه. اشکامه بنالی، مریضی رو بنالی. غریب بیوه بیچاره رو بنالی، هر کس میوه میخورن دیگه، ما که نداشت مجبور که چای نان بخوریم. کسایی که داره که میخوره خونه میخوره، ما که نداریم مجبور چای نان بخوریم، یا یک کیلو بخوریم، یک کیلو سر 20 نفر بتین که بخورن. چیستا مادرم در شفاخانه است، پیسه نیست که کمک کنیم، بخشش که خوب شوه. رمضان می نامد چیز نیست، سر شو پشو که بخوری. در بدر هستیم، خودم مریض هستم، بیخی دم خانه ایران میبانی. خود ما اینو میدن 5000 6000 کرا میتیم. خانه ما اینو تو لاچ نداریم، نیست من داشتیم. خانه ما دیر توپ شد، دیر تیاره شد، براستی شد. خانه ما چپه شد، این تو خود ما در بدر شدیم، خیستیم اینو میجا آمدیم. دیگه چی کنیم؟ قضار هستیم، اوگار هستیم، نداریم. بخواهی که کراچی بدوانن تا بیارن، تا بگا کراچی بیارن، و یک کلو گوشت کجا رو بگنی؟ و یک پنج تانان همین الان نان بازاری اگه بخصت نابردم باورت نمی آید تا سرخانه می جاسون سر بک نیستمند هستیم، نادار هستیم، غریب هستیم، نداریم. خودم مریض هستم، شکر دارم. بیا هم ښه راغلاست د روژه ماتي خپرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. د اړې او مستحق کورنۍ د ژوند په اړه مو سره ولیدله، دغه ویډیو مو په ګډه سره ولیدله. دا کورنۍ هم دغه مور سره دوو ماشومانو دلته سټوډیو ته راغلې ده. زه لرې چې بیا هم مکرراً مننه کومه د ټولو قدرمنو هیوادوالو څخه چې که د افغانستان بهر دي او یا هم د افغانستان دننه
او تر دې دمه یې د روژه ماتي په خبرونه کې کومې کورنۍ چې موږ ور پېژندلې دوی سره یې تر خپل وس توانو پورې مرسته کړې ده. ډېر قدرمن او درون میلمه چې په تېرو خپرونو کې هم تشریف راوړی و د خان سټیل استازی قریب الرحمن شهاب راسره په سټوډیو کې میلمه دی، او بیا یې غوښتي چې د خان سټیل په استازیتوب نن زموږ په خپرونو کې ګډون وکړي او خپلې مرستې له دغو کورنۍ سره ترسره کړي. شهاب صاحب په خیر راغلئ، ډېره مننه. ډېره مننه، سلام تاسو ته او د تلویزیون ټولو لیدونکو ته. په دې هیله چې د ټولو هیوادوالو روژه د امن، سوکالۍ او خوښۍ روژه اوسېږي. خیر صاحب، شهاب صاحب مستقیما همدې پوښتنې ته راځو چې په تېرو خبرونو کې هم ګرچې بحث و، خو بیا هم هر ځل که زموږ له ادرسه، ستاسو له ادرسه یا د هر بل هیوادوال له ادرسه دا پیغام نورو هیوادوالو ته را رسېږي، تر څو پرې دغه هغوی متوجه د خپل مسؤلیت شي چې په دغسې اساس شرایطو کې ډېری کورنۍ مستحق دي څه نه لري د خوراک لپاره. ول مو رزلتا د خغلی جبار شفای را سر پسجو کې ملما و د صنعتکارانو د ټولنې مشر دغه دا موضوع له واده چې مرسته کو بل چې حد اقل یو څو کورنۍ ته مو د کار زمينه برابر کړی وي، چې پر کوم د خان سټیل فابریکې د کار کړی دی، دغه وخت خپل یو ثواب برخه ده و هم خرمه هم ثواب. رازوم مستقیم تاسو نه پوښتنه کو چې دغه اساس شرط کې د ځوانانو مسولیت، دغه سي سوداګر او ملي سوداګر مسولیت د ټولنې دغه سي کورنۍ پر وړاندې څه ده؟ که د افغانستان جغرافیه او نفوس سره پرتله کوو او بیا د نړۍ له نورو هیوادونو سره دا مقایسه کړو، زموږ نفوس ډیر زیات نه دی. 15 میلیونه یا 10 میلیونه نفوس چې دغه جغرافیه سره ډیر زیات نه بلل کیږي. ولې ستونزه دا ده چې موږ هغسې چې نور هیوادونو کې هغسې کار نه کوو. مثلا د روژې په مبارکه میاشت کې په نورو هیوادونو کې د خوراکي توکو د نورو استفاده وړ توکو چې هغه شیان چې پروژه کې کاریږي بیې راټیټېږي، خو موږ متاسفانه څوک سوداګر دوکاندار هغه څوک چې یو څه لري هغه د بیو د لوړوالي لامل کیږي، هغه بیا د دې سبب کیږي چې داسې کورنۍ له هغه د روژې په مبارکه میاشت کې هم له خوړو بې برخې او دې څه ونه رسیږي. د ټولو مسؤلیت دا دی، دا ګډ مسؤلیت دی، ټولنیز مسؤلیت دی چې لږ تر لږه لوی پانګوال او لوی سوداګر باید یو مشخص تعداد کورنۍ په نښه کړي. زه وایم چې هر میاشت له دوی سره ځانګړې مرسته وکړي، کېدای شي دا په دوامدار شکل داسې وساتي. فرض کړئ دا ګران ماشوم نن دلته ناست دی که یو څوک پیدا کیږي، حد اقل 10 کاله د تحصیل او د خوراک او د کورنۍ مسؤلیت په غاړه اخلي. موږ به 10 کاله وروسته دا ماشوم کېدای شي 10 کلن اوسېږي، 10 کلن په خپل ښه او بد پوهېدلی شي او دای خپل ځان ته یو مسیر او یو لاره هم پیدا کولی شي. ده به تحصیل هم کړی او په راتلونکي کې به دای ټولنې لپاره سرخوږی نه اوسېږي. د فقر یوه لویه ستونزه دا ده چې دغه کوم کسان چې اوس د فقر تر کرښه لاندې ژوند کوي، د دوی ماشومان بې سرنوشته کیږي، بې تحصیله کیږي، دا د ټولنې لپاره په راتلونکي په یوه لوی سرخوږي بیا بدلیږي. هغه نه بیا د حکومت وسي، نه د نورو ارګانونو وسي چې په هغې باندې ورسیږي، بلکې له اوس نه راځئ هغه څه چې هغه ډاکټر صاحبان ورته هغه وقایه وایي دا باید وقایه شي، تر څو موږ په راتلونکي کې له غټو ننګونو او ستونزو سره څخه بچ شو. زه مطمئن یم که زموږ په اصطلاح باندې پانګوال هیوادوال په رښتینې معنا باندې د غریبو کورنیو او د اړمنو کورنیو لاسنیوی وکړي، زموږ د فقر تر کرښې لاندې خلکو کچه به ډېره زیاته راکمه شي. که د افغانستان ته د راغلو پیسو هغه 10مه برخه یې په افغانستان کې پاتې شوي وي او دلته له خلکو سره موجودې وي، هغه هم په خلکو په د ډېر کم شي په توګه د مرستې د زکات په نوم باندې، هغه څه چې دیني وجیبه او مسؤلیت دی، یعنې د اسلام یوه بنا ده، هغه په دې خلکو باندې وویشي، نو زه مطمئن یم چې دغه کسانو تعداد به ډېر راکم شي او د فقر او د اړمنو کورنیو شمېر به کمیږي. خو متاسفانه په تېرو 2 کلونو کې دغه پدیده یو څه کمزوري شوې ښکاري. دلته د دیني علماو مسؤلیت دی چې د زکات د فضیلتونو په اړه د زکات د احکام خلکو ته واضح کړي او دا ورته وښیي چې ګورې هغه په بخښنې دغه زکات چې تاسې له خپل مال څخه ورکوئ، دا د تاسې د مال هغه د خیر او د برکت لامل کیږي، د خیر او د زیاتوالي لامل کیږي. خو متاسفانه دغسې نه دي شوي او ډېر خلک په یو ډول ځان ترې تېرهي له او یا هغه واقعي زکات نه ورکوي. په بخښنې روژه ده، ما به مخکې خپرونه کې هم وویل چې غوره طریقه د صدقاتو همدغه ده چې باید پټ ورکړل شي. حتی وایي تاسو کله چې صدقه ورکوئ د دې باندې یو لاس باید په بل لاس باندې خبر نه شي، خو دلته یو فلسفه او یو فضیلت څه شی دی
د دې لپاره چې نور خلک تشویق شي، د دې لپاره چې نور خلک پوه شي چې زموږ په هیواد کې بېوزله خلک شته، اړمن خلک شته، داسې خلک شته چې هغوی د شپې او د سهار ډوډۍ نه لري، هغوی په وږي نس باندې بیده کیږي، هغوی حتی سرپنا نه لري، د هغوی لاسنیوی باید وشي. د دغه تشویق لپاره موږ یعنی د دویم ځل لپاره ما زړه وکړ چې دلته راشم او کینم، د هیوادوال ته دا پیغام یو ځل بیا ورسوم چې د صدقاتو په ورکړه کې دغه مبارکه میاشته د روژې کې باید دوی زیاتوالی وکړي، او په دینی لحاظ هم وایي صدقه د رد بلا ده که نه، نو الله پاک به د ملک نه دغه مصیبتونه د همدغسې صدقاتو او د دغسې مظلومانو په دعا باندې ورکوي. نو بیا هم له ټولو هیوادوالو ځانګړي ډول هغو هیوادوالو چې هغوی سوداګر دي، پانګوال دي، هیله او غوښتنه مو دایي چې دوی لږ تر لږه که ډېر نه شي کولی د یوې کورنۍ لاسنیوی باید وکړي، د یوه ماشوم لاسنیوی باید وکړي، د یوې ماشوم نجلۍ لاسنیوی باید وکړي. بله مادر جان، شما میپرسیم در خانه چند طفل دارن؟ ما در ویدیو دیدیم سرپرستی خانه را کی به عهده داره و عایده که دارن روزانه آیا بسنده البته ازی است که شما بتونین حداقل زندگی روزمرهتان به پیش ببرین؟ داریم چند دیگه می پدرش کا کار میکنه دیگه، قدر نمیشه چیز کرای خانه نمیشه، میشه چکا کای مک پلاستیک کار میکنن، مون روز دیر میشه دیگه. چی کار میکنه شاورتان؟ شاور میشه لای کاری دلکاری خشت چیزا رو میچینه، سنگ چیزا. خب یعنی بدون شاورتان دیگه کس نیست در خانه کمسی داد؟ چند تفل دارین؟ خودم هفت تا. چند تفل؟ هفت تا. خب شاورتان تمن خو شکاری میکنه و کار میکنه، این معمول در افغانستان که گاهی روز کار است گاهی نیست، آیا روز میشه که نتونه به شما چیز بیاره یا به اولادا چیز بیاره حتی نان خوش به خاطر خوردن؟ هیچ صبر خدا که میشینیم دیگه، که نبود نبود دیگه، چی کنیم؟ یگام روز میاره یگام روز یگام روز تا شده پس شیبی کیج نخستیم به خاطر که چیز نبوده؟ که نبود دیگه نخستاندیم شما. افطاری چطور؟ آیا برای افطاری چیز آماده میتونین؟ یگام چیز میتونیم نه دیگه، بس ما نمیرسه. خواستان از تجاران ملی چی؟ از کسایی که توانه زیر داره که با همچو خانوادهایی که مثل شما هستن کمک بکنن؟ کمک نکرد، خوش آنانا دیدین جای ما رو دیدین، یک کمک میخواییم از بخاطر اولادایی و برخواد ما تا که میشه که کایم اولادایی دست چی دسترش برسه باز خودشان پیدا میکنن روزیشون. تو دقیقه نور وقت هم لرو، خوب بیام دست دل پرش بیال تا عجله نشی، بیام ز دست دل کمی شعب سی تاست نمانه نکم او دخان ستیل نمانه نکو چه مخی خبرانی کم تاست شیر فواری و خدای تاست عجر در که توفیق در پی او چه خبر خدای فابریکه که برکت باشه و کارو بار که دا چه دقیقه احساس شده دقیقه سوار تا احساس که نور هوادوال نور ملی سادگرم پیدا کری بنو خلا چه فابریکه پرانستل که دل اولس مشر التراغله و نزموگ یو پیغام دا و یو خبر مدا و چه دا فابریکه دا یو شخص نده دا یو ملی شتمنی دا ملی فابریکه دا د وطن هر بچای په دې کې حق لري. د افغانستان څومره نفوس چې دی هغوی دا د هغوی ملي شتمني ده، نو موږ د فابریکې له آدرسه غواړو چې همیشه تر خپل وس پورې د ځینې خلکو لاسنیوی وکړو، او څومره مو چې وس رسیږي دا که د کار پیدا کولو له لحاظه وي که اوس هلته موږ سره 15-16 کسان کار کوي، دا هم یو خیر یو برکت دی. نو او دغسې له نورو کورنیو سره هم که څومره مو چې توانی انشاءالله مرسته به کوو. ډېره مننه. هغه چې په نظر کې نیولی دی کېدای شي موږ دغه مرسته د فابریکې له آدرسه مورجانې دا تاسو واخلئ. ډېره مننه. بیا هم مننه در نه کوو. درنو لیدونکو، د انګلستان له آکسفورډ ښار څخه زموږ یوه خور چې ونه غوښتله نوم یې واخیستل شي، تقریبا په نورو خپرونو کې هم تر خپل وس توانه پورې د اړو مستحق کورنۍ سره مرسته کړې ده، او نن یې هم د خپرونې په آدرس یو څه نقدي مرسته رالیږلې ده له دې خور سره کوي چې مننه ترې کوو او خدای دې اجر ثواب ورکړي. مادر جان مې کمک هایی که از آدرس برادر ما شهاب و خواهر ما از لندن با شما شد، انشاءالله خداوند شوهر شما رو توفیق بده که تلاش بکنه بیشتر، خداوند پسر شما رو به ثمر برسونه که حداقل بتونه دیگر روز کمک بکنه با شما از لحاظ اقتصادی و شما از وضعیت حالت برین. شهاب صاحب که دغسې مرستې وشي لکه څنګه مخکې مشوره وکړه،
پرته لدینه چې یو خغه ملي سوداګر دي تجاران دي او بنسټونه دي چې دوی خپل مسئله ته کوي موږ تېر خبرون کوم پرې باس کول ځینې ځوانان دي چې هر ورځ په خپلو جامو په خپل خوراک باندې ډېر زیات اسراف کوي که دغه ځوانان دغه پیسو نه دغه حد اقل پیسې چې اسرافوي نه ده چې ضرورت وي دغه پیسو نه یو څه ولاو که 1500 افغانۍ وي 1000 افغانۍ یو روپۍ وي لس روپۍ وي دغه روباسي او په ښار کې په سلګونو کورنۍ دي او دوی سره مرسته وکړي دا به څومره حد اقل ځوان د خپل دیني او اسلامي رسالت ادا کړی وي لیم لوری به ځوانانو هغه خپل دینی او ملی مسولیت ادا کړی وي او تر څنګ به د هغوی هغه اسراف او هغه بې ځایه لګښت چې په ناسمو کارونو باندې کېږي هغه به یوې اړمنې کورنۍ ته رسېدلی که تاسو فرض کړئ زموږ په دسترخوانونو باندې دا هره کورنۍ چې د اوس تاسو فرض کړئ له اړمنو کورنیو پرته کېدای شي د ډېرو خلکو په دسترخوانونو باندې داسې ډېر څه پیدا شي چې هغوی استفاده ترې ونه کړي او په آخر کې اضافه پاتې کېږي او بیا یې غورځه ایسته اچوي زه وایم که دا له اول سره دوی مثلا د خپلې اړتیا په کچه باندې دسترخوان برابرولی په 1000 افغانۍ باندې دسترخوان مه برابروه په 200 برابر که دغه 300 افغانۍ یوه ګاونډي ته یو بېوزله ته یو څوک چې په خیمه کې اوسیږي یو څوک چې په سړک باندې فقر کوي هغوی ته ورکوي دا به موږ په تدریجي توګه دغه فرهنګ به عام شي مننه کوم شاهد صاحب کور دانه مهرباني تاسو د روژه ماتي میز ته لاړ شئ مادر جان شما هم میشکې وته برین د روژه میز دیګر همکارای ما آماده ساخته که با اولادات راحت نان خورده بتونی افطاري بکنی قاري صاحب هجرت الله څخه میله کوو سټوډیو دن راسي مهرباني شاهد صاحب قاري صاحب هجرت الله راځي او فقط څو شېبې پاتې دي چې اول توپ ډز ګورو د توپ ډز څخه وروسته د ماښام اذان د قاري صاحب سره مشه د ماښام اذان دی چې بیا وروسته روژه ماتی دی او د ام ټي ان مخابراتي شرکت لخوا وړاندې کیږي هر نیک عمل صدقه ده ام ټي ان تاسو ته له برکتونو څخه د ډکې روژې هیله لري روژه مو مبارک شه اللهم لك الصمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت روجمات الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوصيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين مننكم
فرسه مهرباني قدرمن لدون کو څنګه چې د سړیو ساته ګورو وستای شی بی دی مننه کوم د خانستی لاساز نه امدراز د خور چې د انګلستان لاکسفورد خار سره دغه کورنۍ سره مرسته کړې و تاسو قدرمن هیوادوالم که چیرې غواړئ له دغه سې ورته کورنۍ سره مرسته وکړئ د دارالفضل خیریه بنسټ اکاونټ نمبر ته پیسې راولېږه او یا هم د اړیکې شمېرې سره په اړیکې کې سئ د خپلو همکارانو څخه په مننې تر سبا روژهماتې پورې چې بیا هم ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږو تاسو په لوی او ځواکمن څښتن ته لاس پرم پاک الله مو مل